ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته مونږ ذکر کړی وو چې یاره میراج خان هم په دې کې ډېر زیات کوششونه کړي دي، شهریار بای هم په دې کې کوششونه کړي دي. میراج خان راورسېدو د هغې نه هم د دې حوالې سره خبرې اخلو. د ټول نه مخکې خو سره مونږ تاسو ته هرکلی وایو، تاسو دلته کې رالی څه وایې دغه خلکو ته، مطلب چې کوم په دشمنو کې دي، په کوم نظر ګورې داسې قسمه روز روغو ته؟ شهریار بای چې کوم دی ډېر محنتونه کوي په دې علاقه باندې لګیا دي، تاسو څه وایې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ستاسو ډېره مهرباني چې موکم را کړه د دوو خبرو، او ستاسو هم ډېر شکر گزار یم چې داسې کار خیر، داسې پازیټیو، دا جرګې دا تاسو هایلایټ کوئ، داسې موقعو له راځئ. ستاسو د میډیا د ملګرو زه ډېره شکریا ادا کوم په دې حکله باندې، ځکه چې هم د دې په وجه باندې خلکو کې اویرنس پیدا شي او خلک دې څه سبق حاصل کړي. پاتې شو شهریار مخامخ ناست دی، او دا مخامخ د چا صفت کول خو ډېر خوند نه راکوي، خو بهرحال بیا به یې مویمه د وړاندې 50 کالو نه زه ګورم ستاسو د میډیا په ذریعه یا نور سوشل میډیا په دغه باندې چې شهریار ډېر زیات لګیا دی، محنت کوي د خلکو دا مسلې چې راځي، جنگ جګړې چې څومره راځي، نو زه د وړاندې 50 کالو نه ګورم چې دی غریب دومره، نن سبا خو دومره بیزی لایف دی، خو دی پکې ټایم وباسي. او زه وایم په تحصیل شفقدر کې نه، د دې نه بهر هم زه ګورم چې یاره دی هغه په ډېر احسن طریقې سره د خلکو هغه روغې لګیا دی کوي، او د غټې دشمنو نه خلک لګیا دی خلاصوي. نو دا د ډېر زبردست کار دی، او انشاءالله زما امید دی چې دی به دغه رنګ را روان وختیم خپل دغه رنګ دغه جاری. زه د تقریبا 2010 کې مونږ کلي ته راغلی و، څه کړل دا الله کور ته لاړم، دا الله په کور کې ما یو عهد وکړ چې یا الله زما دا کورنۍ، زما دا ټول خاندان، مونږ ټول عمر په دې زلالت کې تیر کړو، په دې اور کې تیر کړو، نو یا الله زما تا ته په حق او سچ توبه ده. زه به اچا سره نفرت نه ساتم، زړه کې به بغض کینه نه ساتم، او ما نه یا الله داسې کار واخلې چې دا کم اور دی چې کوم ځای ته ورځو الله پاک راته لارې اسانې، ځکه چې دا زړونه دا د الله په لاس کې دي، دا د انسان په لاس کې نه دي، دا په زور او په بدماشۍ باندې نه څه کچ خپل یو سړی په خپل کور کې خپل رور بل رور سره نشي پخلا کولی او نشي دغه کېدی. نو الحمدلله هغه یو سلسله ده، او الله پاک را روانه کړې ده، او تر نن تاریخه پورې خدای پاک په سمونو باندې روغ وکړ، په یو کې زره هم راچم نه راغلی، یعنې دا یې دا منظور دی. پسې والله دا زموږ ملګري د جرګو جهانګیر ماما شو، کریم کاکا شو، دا ټول ناس دي الحمدلله هر یو. خو زما زه انتهایی دا ینګ کل چې څونه دی که نه، اوس حالات ډېر زیات خراب شو. مشران چې چرته به جرګې له لارې، نو مشران د خلکو ډېر زیات عزت کوي، قدر کوي. اوس کشران مشران شوي دي، کشران په هر ځای کې مشر شوي دي، او چې کوم ځای ته لاړ شي هغه کشر به درته داسې خبرې وکړي، هغه ټولې معاملې او هغه ټول هر څه یې خراب کړي. نو مهرباني وکړي خپل کشر له دا اختیار مه ورکوئ چې هغه ستا په معامله کې، ستاسو په خپل زنانه په خپل کور کې، خو موبایل بالکل زه درته وایم چې مور مې دودا فرشته ده، او دې سره به بالکل ښځې ذات لاړو موبایل ورکول نه دي په کار، ځکه چې ډېر پښتانه پښتانه خلک یې وشرمول د موبایلو د لاسه. ماته په ډېر نږدې کلو کې دانه غټې غټې مسلې، هغه یاره کور کې مې مور ده، مور له مې ورکړې ده، مور سره پې زه رابطې کوم، ته پرې شو دا خبرې غلطې دي. کور کې پلار وي یا څه سوال جواب یا څه دغه وي، نو موبایل بالکل دا زموږ خلک پرې نه پوهېږي، هغه غلط استعمال کوي، ګنې دا موبایل ښه شی دی دغه دپاره، خو زمونږ استعمال ټول غلط دی، زمونږ سیستم ټول غلط دی. نو د الله د قهر نه دي ویریږو، او مونږه لکه ګوره دا دونه لویه دا عذاب دی، کومه بیماری چالیدلې ده، څه چل شوی دی، هیڅ څه نشته. د الله پاک مونږ نه خفه شوی دی، د الله خپل کور راته بند کړی دی، دلته کورونه نه بند کړي وو، په هر طرف باندې راته دغه دي، هیڅ څه نشته، دا زمونږ عملونه دي، په مونږ او دلته کې پکې ټول راټول شو. آئندې دپاره خو چا پکې دا خبره وکړه چې یاره یو بل ته پیغور وکړو، یا ځای په ځای دا خبره وکړه، کالنګ کې دا شي نه وي چې یاره د دې خلاف یا خبر وکړي، یا هغې د دې خلاف خبر وکړي چې یاره دا مو سره داسې وکړو داسې وکړو، هغه به 15 لکه روپۍ جرم وي. او ګوره داسې جرم هم نه، خدای شته چې زه پردی کور جوړولی شم، نو پردی دشمنیم کور ته راوړی شم، داسې بنی چې دی یو خبره وکړي او زه یم چې زه به جرم پسې ګرځم، خدای راستي چې هغه سړي ته مرۍ ته لاس ور واچوم، ځکه چې دا مونږ څه کړي دي صرف د الله د رضا دپاره، الله دې پرې ناراضي شي. مونږ د چا نه په ورځ د قیامت هم زه د هر چا ذمېوار یم، کو ما د چا په جوړه کې
یو روپے واغشتا او ما داس کار او کو چیرہ د دې دوه کسانو کور دی پیوران چی د کلی وطن د سب سفیر یا د مړی یا د تورې بدنامی یا په فور ز قیامت ز دې خلکو به ذمہوار ان شاء الله ز کی وشولا د مشرانو سویل وړی دی په بسم الله الرحمن الرحیم زه خو راټول ناول ستاسو شکر یا ادا کوم بیا ستاسو د مارګرو د ټیم چې نو نه قیمتي وخت مونږ لرا کو مونږ لراله او بل خبر ادا د مونږ مشران دي د کلی علاقې او زه راټول شکر یا ادا کوم ولکم د کلی خلکم نه راغلي دیم شکر یا ادا کوم کم ملمانه دي یاران دي دوستان دي دیم شکر یا ادا کوم او چې کم دي شهریار خان دي انسټیټیو صاحب دي کریم جی صاحب دي منظور دي او د دې ټولو د ډیره شکریا ادا کوم چې مونږه په دې هغه کې منډه تړلې والی او روغه وکړه الله دې عزت کړي او الله دې کامیاب کړي.